अलैकुम। सलाम बरा की सलाम होता। सलाम हो ककारी छुटे इकडे लोक अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अरे हाय कटिंग रहा था वो क्या कटिंग
वालेकुम अस्सलाम जान है जोड़ी ठीक ठाक है زي اللي راك هذا صحات وخير بس خبري كاته حاجي څنګه خیر شكر ده صحات وخير زبك سیر وغلم انا بس ویلکم دی ویلکم دی فيلم وغيرها واسطه چابه وزن سره نه دي تمګه د پروتین سړیا پرې ولته دا سټو ولا کونی و پوتې و دلته خو خاطر شوي زه په دا دروازه وځم کولاو ده ای کولاو تاسو لا چې می سره رباني جزاك الله ماذا غورا دوسي نمبر مشتا غورا نسوار بقرا ولا البالي شلا نسوار لا ये Torre Catalande जोड़ा वे virtual walk ګرځیدل ها کوم ځای نه راغلی زه اسلام آباد السلام يا زلمه توكل Kam je curi bili? ها ترزوا
کې واچوه حالت یې ثابت کړه دا ګاډې په انعام کې ده دا زما اعلان دی انشاءالله په ژوند کې یو پیرن استعمال کړي زنانو ته ورکولی شي ماشومانو ته ورکولی شي د 2 کالو ماشوم نه واله تر 100 کاله پورې انسان دا شربت استعمال کوي پودینه په دې کې ادرک دي په دې کې کلمنجي ده په دې کې پودینه ده په دې کې زیره ده په دې کې د ګلابو پاڼې دي په دې کې د ماغوستانو پاڼې دي یا هغه مشران چې د کوم مشرانو مازمټ لري هغه مشران یې زموږ نه وي زموږ دا ګیس مضبوطه کوي داسې مشران یې وي چې د چا مازمټ یا کړي ورشه په دې خورا بوټو روجي او خورا پخه او خورا مرچکي وخوره بیا راشه چې در باندې زه سکوم چې په 10 منټه کې ډېر ساعت هم نه شو نو پیسې به دې واپس اوس پې پیو بچو کو دا د معدې تیزابیت د معدې سلام وکړو بچاما مخنه ها هذا راولم هذا ولم ها تابت يا فاكم تابت يا فاكم ده بازار कराची वाले अंदाज का सर निकले कराची ना सर के लाके फूके माथे जल्दी क्या पड़े के जल्दी दाना टिक्की दाना टिक्की के पास आ रहा चलन टिक्की वो जता तो टिक्का वो वर्क है वो वाला मीडियम वाला दा यूट्यूब हाँ और क्या जाने बाय डोंट बुराई no bola.
داسې خلک یا څوک چې بغیر د چارجو نه یو ډوډۍ روټۍ نشي خوړلی زما خو دا اعلان دی چې دا ګډون دا میدان اوس په دې سره دوهمه څوک کړه چې په 15 منټه کې دلته دننه وګېده شي نو پیسې دې واپس یا دا هغې رجوع کړه غوښه وکړه او دا ورپسې 2 چمچې وڅښه چې په 10 منټه کې درته هر سهار دننه کړو نو پیسې به دې واپس وي شربت پودینه د هر کور ضرورت دا هر انسان استعمالولی شي د دې نقصان نشته او په دې شربت کې دا کمال دی چې دی کې پرهیز نه کوي زنانې استعمالولی شي نارینه استعمالولی شي ماشومان استعمالولی شي د 2 کالو ماشوم ته وایه چې 15 کالو مریضان यूट्यूब लपा यूट्यूब ब्लॉग है हाँ वाला मैं कटिंग रहा हुआ नहीं धन्यवाद
رباني بیا که خبره مې پنچیو کې دا روی 500 روپو پنچا مرګریا په غونډه بڑا کې دا شی نه مې والسلام सबुई से टाइम बाजार लगेगी सबई वो बजो ना रे तदा लगी दिली ये सर चोली हुई करे चाणा ना नवाब शो 11 बजे बजो ना लगी दिली हुई ना हाँ सही शो درومو بیا ډېر مشهور ده ها مو پرټا هو قانون څنګه د شاتن شو موږ ورچوال واک 4K ورچوال واک 4K اچھا سیستم دې ته داسې پیلې په پیلې ول بدره دا یو پیلا چې پچنه کې وچا چې اته وچا البته هغه چې داسې چنوي هغه نور شو اته په ټوله چین جوړیږي نه زه ویډیو کم به دوباره راځم بل موبایل سره دوباره کوم دوی ویډیو غانې کوم داسې لیاره شته به یا روشه ها بل موبایل سره راځم
لا بخوار رینگ روډ کې شته ماجیګې ماډېره اما شابه سیار لا بخوار لا رینگ روډ کې شته ماجیګې ماډېره برګې Eran de 14. مړه موږ د دنیا ته وخو ته شرمېږي
Mafia bas bangga bangga. Ada kan tak kira dah. Kira ada siapa? लेडीज माकडे साधा पत्र आहे बाजारला रागायला और लंबा मार्केट में नहीं लिया बंदी की करी दे सलाम भाई आमीन
السلام عليكم. وعليكم السلام. جانو خيو. شكرا لك. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. خير جوړ جان خيو جوړ یو. شکر دی. شکر الحمدلله. دا څه راي دا یوټیوب بلاګ څه ویډیو بنه چې راشم مارکیټ هم پکې راشي دکان هم پکې راشي ګاډي هم پکې راشي بس بیا چې ارس ختم کوم واپس کې بیا باندې راشم ټیک ټاک شارټ پیله جوړ کوم صحیح ده ټیک سپین نظر ورسل
ورګه هغه له اول کومه چې روټۍ راوباسي